قطر ته چې زه تللی یم زما ملګرو ما ته وایي چې دا سفیر سره ملاوي ما ورته وایي چې ما څه کار دی چې زه سفیرانو سره ملاوي زه مېلمه یم که د سفیر شوقي دلته دی راشي که نه چې ما څه کار دی چې زه به سفیرانو پسې ګرځم وی چې نه ښه خبره ده ما دا ډوښه خبره ده نه سفیر ته دا خبره ورسېده چې مولانا صاحب داسې وایي نو ښه سړی وه په خپله راغی ما ته یاره تا داسې ولې ویلي دي که زما ځای ته راغلی وی نو بده خو نه وه نو ما ورته ویل سفیر صاحب خبره دا ده چې ما څه احتیاج نه لیدو په خپل طبیعت کې چې تعالی درسم درنه وغواړم خدایي کار او ثواب په دې کې او چې ته زما ستړي مشي لراشي په دې کې ثواب نه و چې زه ستا ځای ته ځکه زه غریب ملا یم غریب سړی د سرمایهدار په دروازه کې ډېر بد ښکاري او سرمایهدار د غریب په کوڅه کې ډېر ښه ښکاري دا م واورئ مالدار خو به یایي یا دا اوس ښار نه چې بار کم خلک روزي دا مالدار دي دا واورئ که یو غریب سره نیکي کول غواړئ نو غریب ځان ته مه راغواړه کور ته یې مه راغواړه جواب ورپسې مه کوه د شپې بوزه یې ووهه او نیمه شپه کې ورشه او دروازه ورته وټکوه پیسې وي که اوړه وي که غوړي وي که چای وي که چینی وي داسې پنډوکې وله ورکړه ته څوک یې ته څوک یې وایي زه هېڅوک نه یم د خدای بنده وم او تعالی مې دا شی راوړی دی چې دې ونه پېژني رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په هغه خدای باور وکړئ چې ته د خدای په نوم ورکړه وکړې او په دې ښي لاس یې ورکړې او دې ګز ته هم پته ونه لګي دغسې به چا ته پته نه وي لګېدلې او د قیامت په ورځ به اعلان وشي چې دا سړی د دې ټولو د منځه وباسئ او جنت ته یې نن د دنیا سرمایهدار خو خلق ځان ته راغواړي اعلان وکړي چې پلانې زکات ورکوي په دې لوړګي کې یو ډېر لوی مالدار دی د هغه د زکات خاص ورځ به د خدای شان په هغه ورځ زه هلته پېښ شوی چې دا غوبل مې ولیدو نو بس یو به درې